سم تر وړه خولګۍ دې ګرځم صدقه دې تر خندا سم تر وړه خولګۍ دې ګرځم ته په کوم خیال کې یې ډوبه ته په کوم خیال کې یې ډوبه د درست کال اوښکو بیرته ووینځه رانجه د سترګو زموږ په هره شادۍ غم ولې پسې کړې خدایه له دې نه بعد بلنه ورکوم غفار بسر کې ته چې راشي خپل کلام راته واوروې غفار بسر بسم الله الرحمن الرحیم تر ټولو خو لمخه د لر او بر ټولو شهیدانو ته د عقیدت سره ګلونه وړاندې کړو له دې وروسته پښتون سټوډنټ فیډریشن د کلا سیف الله ملګرو ته داد ورکوو افرین ورته وایو چې دومره خوندور ماښامۍ او دومره خوندوره یادغونډه یې راجوړه کړله نو دوی ته د پښتانه مترقي لیکوال د جنرال سکریټري په حیثیت دوی ته افرین او داد ورکوو او یو کوچنی نظم به سره شریک کړو محب صاحب وایي صدقه دې تر خندا سم تر وړه خولګۍ دې ګرځم صدقه دې تر خندا سم تر وړه خولګۍ دې ګرځم ته په کوم خیال کې یې ډوبه ته په کوم خیال کې یې ډوبه د درست کال بیلتون له زوره مسربې دواړه ورستې سوې ته په کوم خیال کې یې ډوبه د درست کال بیلتون له زوره مسربې دواړه ورستې سوې بې پښتو روایتونو د کړې سترګې تر خوب لاندې ته لا څه ته انتظار یې راولیاړه څه خوله راکه ما در خپل که ما در واخله ما په خپل ځان کې پناه که ما در خپل که ما در واخله ما په خپل ځان کې پناه که راته ویې ویل بڅر کې غاړه ده راته ویې ویل بڅر کې تل اشه یې روغ د زړه دی زړه د زما رنګه پرې نه دی او احساسات د سنځرخیلي وي په غاړه کې څرګنده روښانه احساسات د سنځرخیلي وي په غاړه کې څرګنده ما ورغبرګه کاکړۍ که ستا تر سترګو پورې ژوند دی نور نو څه د دنیا خوند دی او یو کوچنی نظم دی صدر صاحب په اجازه وایي په موده پس یې زنګ راغلی و د هغې نجلۍ د چا چې زړه وم چا چې ځان چا چې جهان ګڼلم په زړغونې غږ یې وویل چې اورې ګرانه هلو ته اورې غږ تر تا پورې در رسي وریه هڅه مې وکړه پر پاند غږ مې ورغبرګه کړله هلو زه اورم تاسو څوک ته لیونۍ غږېږې په مات زړه شنه سوله خندا کومه چې ما احساس کړه په مات زړه شنه سوله خندا کومه چې ما احساس کړه هغه نجلۍ چې له مستۍ او موسیقۍ جوړه وه د زړه خواله مو سره وکړ څو د دې خبرې ما به هم کړي وي فقط یو دوې درې خبرې د یو نیم کال بیلتون له زوره سمې ونه سهل محب صاحب د یو نیم کال بیلتون له زوره سمې ونه سهل راڅخه وسوله ګیله په کاکړۍ غاړه کې چې تلې اشه سوې کور د جوړ کړي په ما زړه ستا غمو سوړ کړي او د سړې سا وسویلو سره یې سم وویل اوښکې توسې یم هریانه په ادې یا تږم ګرانه مننه کور مودان